بسم الله الرحمن الرحیم زه په دې وخت کې معیار خیرالناس هسپتال سره موجود یم ساس خان رور په پوښتنه کوم ثانیه شوې ده چې د دې په حواله باندې دا موږ ته معلومات راکړي چې دا څه واقعیت ده څه خبره وشوه چې داسې دا نننننی ماښام زموږ په غم ککړ کړو ساس خان تاسو وایئ بسم الله الرحمن الرحیم دا زمونږ د زردالی بانډې یو غریب قورینې ده او آسمانی تندر راول وی د یوې پکې خور جوبل ده زاب ده او دا د یو 22 کالو رورې ده هغه پاک رسیدلې ده اوس وخت کې موږ خیرالناس هسپتال کې او دی سرکاري هسپتال ته ولوس د قدرتی لکه د هوا د دغه یو تندر را دغه شوې ده آسمانی تندر آسمانی تندر کې دا دیکي سونه څوک څوک څنګه پکې زخمي ده او دا پکې پاک رسیدلې هغه عذاب ده او زاب ده دی خیرالناس هسپتال کې او هغه په خیرالناس نه دریم پکې نشته بس صرف دا او جی دا د کور کیو کور او کور کیو جی نوم د دې سره د والد سره جاوید نوم دی جاوید د تقریبا د 22 کال دی او پلار نوم یې سید رحمان دی دا آسمانی راول اوچت کې آسمانی تندر راول ودو او د ګل پشان ماشوم او دغه خور په هسپتال کې موجود ده خدا د ګل پشان ماشوم دای جدا کو دا وفات شو په دې ثانی حق الله دې د درجات بلن کې د لوایقین له خدای عظیم شت صبر جمیل ور کې یقینا ډیر ګران کار دی چې دا کم د مازیګر په مانځ کې کم کړس وشو په جندول کوز دیر کې کم تندر را پریوتو نو دغه تندر د وجنه دا د ګل پشان ماشوم دغه تندر د په درو غورځېدو د په خور را غورځېدو د خور ته ډیر د دواګانو شت ضرورت دی د خور ته د دواګانو ډیر زیاته شت ضرورت دی نو د ټولو غیر مسلمانانو په خدمت کې ارس کوم چې نن موږ ماخام کله روجمات د کینو نو په موږ دا لازم ملزومه ده چې دغه خورکۍ د پاره موږ په جمع دوا وکړو چې خدای پاک دی له صحت ولا خدای نصیب کی دیتا او د خور چې کوم په هسپتال کې داخل لچ هغه خدای پاک صحت مند کی سیادیا به کی نو دا بد مناظر دا تاسو ته د کوز دیر جندول معیار د سیمه چې کوم مازیګر آسمانی تندر کوم کړس تاسو اوریدو نو هغه په دې ګلونو ماشومان باندې راپره وته دغه یو ډډ باډي هسپتال طرف ته پوسټ مارټم طرف ته یال ته مزید معلوماتو طرف ته غیر طرف روانه ده دا غیر نه روسته بیا به دیو دغه زردالی بانډې ته دغه ډډ باډي وړي نو دا بد مناظر دا د جندول د سیمه د یونین کونسل معیار زردالی بانډې پکلی باندې چې کوم آسمانی تندر را پریوته او پاغه کې په خور رور باندې خور په هسپتال کې بیډ ریسټ زاب ده به هوښه ده دغه د پر د ټولو مسلمانانو نه د دواګانو اشد ضرورت او باقی د دې چې کوم د وفات شوه ده د دې د پر چې خدای پاک د درجات بلن کې خدای دې ولا په دې روزه یقینا درې ما حصہ ده د روزه د جنت دروازې کولاو دي د جهنم بند دي الله دې دقه شو کې جنت الفردوس خدای دې نصیب کې خدای دې کوم لوایقین دي ورکه ربا صبر ربا صبر ورکه دا اجر ورکون کې ذات اجر ثواب ول ورکه دیولا صبر جمیل ورکه ډیر زیات ګران کار دی ډیر یقینا ګران کار دی دا ډډ باډي د دې کور تن نوتل دا یو بل تندر دی په دغه کور باندې درا غورځېدو نو خدای دې دیولا اجر عظیم ورکی باقی د دین رستا زما پروګرامات به زما په یوټیوب چینل باندې ډیسنت ټوریزم ټی وی د پاسه په پیژولی کما نو ډیسنت ټوریزم ټی وی په یوټیوب تاسو سرچ کړئ لایک کړئ چې کوم مزید معلومات دي دغه د درکولو بھرپور کوشش به کوم زما یوټیوب چینل تاسو د تاون نه بغیر مخ کې نزی او تاسو په تاون سره الحمدلله مخ په وړاندې روان دي نو دغه یوټیوب چینل ډیسنت ټوریزم ټی وی په انګریزي کې به ولیکي او په یوټیوب کې به سرچ کړئ لایک به کړئ سبسکرایب به کړئ او د بل آئیکن بٹن څخه وایي چې تاسو د بل کوم ویډیو چې دا په وخت راورسي نو دا نننې پروګرام دغه په خپل جماعتو کې په ماخام کې د دې مرحوم د لپاره دعاګانې او د چې کومه خورکۍ دلته پرته ده د هغې د صحت دپاره دعاګانې چې هغه خدای پاک روغه کړي او مرحوم خدای وبخي او د کور دپاره د صبر جبیل چې خدای پاک ولا صبر ورکی خدای ولا صبر ورکی نه معلومه کیمرمن سره ستاسو ورور ستاسو مرګره یو جهان مننه شوکت علی شاه کوزدیر